دا الله پاک ګورې مونږ باندې ډېر احسانات دي دا الله پاک مونږ باندې ګورې ډېر زیات انعامات دي دومره ښېګړې او انعامات او احسانونه الله مونږ باندې کړي دي قسم په خدای که هغه زمونږ د حساب د لاندې راځي اولا د ټولو نه لوی احسان او لوی انعام چې الله مونږ او تاسو باندې کړی دی نو هغه دا دی چې الله ګورې مونږ له انسانیت را کړی دی انسانیت دا لوی نعمت دی په دنیا کې دا الله پاک ډېر مخلوقات دي دغه رنګې دنیا نه بره په اسمانونو کې د الله پاک بلا مخلوقات دي دغه رنګې د الله پاک په دې اوبو کې پر سمندرونو کې بې شمېره مخلوقات دي په دې هوا کې او په دې فضا کې د الله پاک په کروڑونو او په اربونو هغه د الله پاک مخلوقات دي الله پیدا کړي دي حیوانات ځان له بلا په لکونو اقسام دي او جمادات ځان له په اربونو قسم دي نباتات ځان له په اربونو قسم دي د الله ډېر زیات مخلوقات دي په دغه مخلوقاتو کې ګوره انسان الله اشرف المخلوقات ګرځولی دي په دې ټولو مخلوقاتو کې چې معزز مخلوق دی او الله ته ډېر نږدې دی او الله ته ډېر معزز او مکرم دی ګوره هغه انسان دی انسان نو انسانیت د خدای لوی نعمت دی موږ له الله پاک د انسانیت غوندې لوی نعمت را کړی دی د اشرف المخلوقات درجه او مرتبه را کړې ده د دې نه لوی نعمت بل نشته ولې الله پاک که غوښتي نو موږ نه جمادات هم جوړ شو کاڼي الله موږ نباتات هم جوړولی شو اونې بوټي هم رانه جوړولی شو او الله د حیواناتو په نورو اقسامو کې موږ پیدا کولی شو د اوبو په حیواناتو کې پیدا کولی شو د هوا په مارغانو کې پیدا کولی شو د ځمکې په ځناورو کې الله پاک موږ پیدا کولی شو لیکن الله موږ باندې مهرباني وکړه د انسانیت غوندې لوی نعمت ګورې موږ له الله راکړو ټول وایي الحمدلله قسم دې ګورې دا ډېر لوی نعمت دی که موږ انسانان نه وي نو موږ به سو یا که په حیواناتو کې وي نو چېرته غوا میخه پیشو یا سپی خر به رانه جوړو وایي دا هم د خدای مخلوقات دي نو د دې څه ژوند دی که د الله د اوبو حیوانات موږ نه جوړ کړی وي ماران لړمانان میان نو څه زندګي د هغوی څه ژوند دی د موږ به دغه ژوند و که د هوا حیواناتو کې الله موږ پیدا کړی وي ته مارغه به او په هوا به الوتو مردارو پسې بسرو څه زندګي به وه نه الله پاک په دې ټولو مخلوقاتو کې موږ له انتخاب د انسانیت د لوی نعمت وکړو او موږ الله انسانان وګرځولو دا ډېر لوی نعمت دی د انسانیت نه پس الله ګورې موږ له بیا د ایمان ښکلی نعمت را کړی دی د اسلام غوندې ښکلی دین الله را کړی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې عظیم شخصیت الله زموږ پیغمبر ګرځولی دی او د قرآن غوندې لوی کتاب د الله پاک موږ الله د هغې امتیان او تلاوت کوونکي وګرځولو قسم دې که د دې نه بیا ګورې بل نعمت د الله لوی وي ټول وایي الحمدلله چې الله موږ له د اسلام رڼا را کړه الله موږ له د ایمان رڼا را کړه الله موږ د رسول الله مبارک امتیان وګرځول الله موږ له قرآن راکړه زموږ چې سترګې غړېږي نو الحمدلله زموږ د اسلام باندې سترګې غړېږي که زموږ د ژبه خوځي الحمدلله زموږ ژبه په کلمو په بسم الله باندې خوځي که زموږ اندامونه خوځېږي الحمدلله د الله په بندګۍ او د الله په عبادت باندې خوځېږي او که زموږ سوچ او فکر دی الحمدلله نو هغه هم د ایمان او د اسلام دی په دنیا کې ګورې بلا قومونه دي داسې خلک هم دنیا کې شته چې د سره د الله وجود نه مني د الله د وجود نه منکر دي دهریان دي داسې خلک هم په دنیا کې شته چې الله مني خو الله له شریکانې جوړ کړي دي په خپلو لاسو یې بوتان جوړ کړي دي په خپلو لاسو یې هغه د هغې مجسمې جوړې کړي د بوتانو او هغوی ته سجدې لګوي د بوتم بوت او د الله د بندګانو چې الله پیدا کړي د هغوی د خدایه قائله دي هغوی ته سجدې لګوي داسې قومونه هم شته چې د الله پیغمبران نیکان خلک دي هغوی ته د خدای بچي وي لکه عیسایانو ته وګوره عیسی علیه السلام د خدای زوی دی یهودیانو ته وګوره هغې وي عزیر علیه السلام د خدای زوی دی څومره غټه بېدبي کوي څومره غټه ګستاخي کوي الله پاک له شریکان ګرځوي الله له خدایان ګرځوي الله له بچي حسابوي الله پاک موږ په دغه قومونو کې پیدا نه کړو الله موږ مسلمانانو ګرځو که چرته موږ په انډیا کې پیدا وي نو موږ به اوس لکه دا هندوانو بوتانو ته سر لګاو ولې لږ پیدا کېږي په هندوستان کې دروازې د هغه نه هندوان جوړېږي که موږ په چین کې او په جاپان کې پیدا وي نو ګوتم بت ته به موږ خدای وي او موږ به اوس د ګوتم بت مجسمو ته رام کول او سجدې به مو ته لګولې او که موږ په روس کې پیدا وي نو موږ به دهریانو د الله د وجود نه منکر که موږ په برطانیه جرمني دغه علاقو د یورپ کې پیدا وي نو اوس په موږ عیسایانو اوس په موږ وی چې عیسی علیه السلام د خدای زوی دی العیاذ بالله
اوس په مونږ هم دا ویل العیاذ بالله چې بیبي مریم د الله پاک خزه ده او د الله پاک سره رشتہ ده العیاذ بالله. لیکن الله په مونږ احسان وکړ ما عزت مندو او مسلمانه معاشره کې پیدا کړ. د مسلمان پلار نه پیدا کړو، د مسلمان مور نه پیدا کړو چې په خبرت پیښ ویو پلار راته کلمه خودلې ده، مور راته کلمه خودلې ده چې په خبرت پیښ ویو د وحدانیت د خپل عقیده مونږ زده کړې ده الحمدلله او مونږ مسلمان او مؤمنان یو. دا غي نه پس وګوره د ما عزت مندو الله مونږ له سن دی را کړې، جن الله را کړې دي، صحت الله را کړې دي، رزق او روزي الله را کوي، جامه پیزار الله را کړې دي، عزت خدای مونږ را کړې دي، ژوندۍ را کړې ده، پاندامونه روح پیدا کړی او چاته محتاج نه ویلی ونی نه یو. الله ګور ډیر زیات نعمتونه د شپې نه زیات دي. رب العالمین فرمای وان تعدوا نعمت الله، یک تاسو زما نعمتونه شمیر الله تحصوها نشه شمیرل. ان الانسان لظلوم کفار، باقی دا انسان ډیر ظالم دی، ډیر بدبخت دی په هغه وخت چې دی ناشکری ګوري. الله دې موږ د نعمت د ناشکری نه اوساتي. د ما عزت مندو موږ له پدغه نعمتونو د الله پاک همیش 24 غنټې د نعمتونو شکریا ادا کول پکار دي چې موږ د الله د نعمتونو شکریا وباسو. کله دغه نعمتونو موږ شکریا ادا کړه او د دغه نعمتونو موږ قدردانی وکړه نو دا ارسل الله سره دي. ان من شيء الا عندنا خزائنه، الله اذا ار یو شی خزانه موږ سره ده. عالمان طالبان بيجي ان من شيء الا عندنا خزائنه ډیره مؤکده جمله ده. ان في يد يوم من بعد استغراق د نفي د پر راغلي دي او شيء بیان کړه تنوین پر راغلي دي، ډیره مضبوطه جمله ده. الله پاک وایي هیڅ شیز نشته مگر د الله په اختیار کې دی. الله سره خزانه ده، هر یو شیز نومي شیز هغه وړو کې د غړته هغه هر یو شیز دی الله وی خزانه ما سره. وما ننزله الا بقدر معلوم، الله اذا من یو خاص اندازه باندې خلق له ورکو چاته وګواړو او هغه ما د نعمت شکریا ده کوي ډیر به ول ورکو. دا ما د نعمت ناشکری کوي الله وی خزانه خو ما سره ده، اډر به کوم خزانه به بند شي، دا کس په بدبخت او سپیره پاتې شي. او زما عزت مند د الله پاک د نعمتونو شکریا استل پکار دي او شکریا به ولې نه وباس. دا دوانو جهان سردار مبارک د پیغمبر علی السلام غوندې محبوب شخصیت الله تبنو نو د شپې به عبادت کو، ټول شپه به الله تعالی او تهجد به کول. د شپې به رسول الله مبارک چې کله جمعات نراغي لغوندې خوب به وکړو او نیمه شپه کې به پاسید او پر رسول الله مبارک باندې تهجد د فرض لازم خامخا. نو د شپې به ولاړو الله ته او تهجد مونږ به کو شپږ رکعات یا تر رکعات مونږ به کو لګیا او په هغه کې به بیا رسول الله مبارک د قران حکیم تلاوت کو. لمو استغفر مونږ نه کو جزان به اخلاصو وګد به ولاړو وګد قیام رسول الله مبارک کو. او زموږ علما محدثین هم وی تهجد کم کو خو اطمینان ډیر کوا. لس رکعاتونه به ثواب دومره نشته چې په دوه او کې او خولي او کې چې پای کې څومره ډیر ثواب. زمون خلک ګورې بعد خلک موږ ګډ ګنډیر کی موږ به او کې جمعه ته راشي نفلونو ته بلان دی او تسبیح به خو دي شمیر به پوره کوي. لس رکعات نفل مې وکړل او شل مې وکړل او 50 مې وکړل. نه رکوع سم کوي، نه سجده سم کوي، نه قیام سم کوي، نه جلسه سم کوي، بس درز او غبطه چې رکوع لملار شي بس لاتلی ني سره را پورته کړی. او ډیر خلک داسې شته ملا نه غیم نه په قومه کې رکوع سره را بره کې ملا نه غنه کې رکوع ډایرکټ سجدي لذي او سجده کې بس ټونګي لګه د چرګوټي لګي او بیا د سجدو په مابین کې ناست هم نه کوي. نو علما وی ګور اطمینان په منځ کې ځان لا واجب دی. په قلار منځ کول دا د منځ د واجباتو نه یو واجب دی، لیکن دا قومه ګور ځان لا واجب عمل دی. جلسه د دو سجدو په مینس کې دا ځان لا واجب عمل دی چې ته په منځ کې واجبونه کې نمود به کم ځوش. نو لګیاوی ماشپک رکعات نه پلو کړل الته چې الله ته پیش الله په مخې ورغورځوا د سره قبلومنا دغه مستق دینه یې د خدای بندا ته چې په دې 15 منټه کې الله سره رکعات مونږ کې په دې 15 منټه کې 2 رکعات مونږ کا د رسول الله مبارک وینا پرانا کې د 2 رکعات مونږ ثواب د اغلس نه زیات دي. اغلس نه قبليږي نو سپه هغه د خبره وی هندوستان خدای ناراضه هندو کو ډیر منځونو کې قبليږي خو نه ولی ایمان نشتا. نو کو ته ډیر رکعاتونه کې ته اړم امام اخام شپږ رکعات او وابینو کلو ما لس رکعات تهجد کړلو ما په جمعې پر دومره نفل کړلو د جمعې په سمې 100 رکعات نفل کړل د اغینه 2 رکعات نفل کا سم پسړی توبه کا غبزلی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم با تهجد داسې نکول اتر رکعات رسول الله کړی شپږ رکعات هم کړی تهجد لیکن زر زر به نکول په اطمینان به کول او دومره وګړو قیام به کو ولاړ بو او دومره ډیر تلاوت په کو چې عائشه صدیقه د مور بي فرمایي وی حتا تورمت قدمه
د رسول الله مبارک د خپيبه د ډېری ولاړې د وجنه او پړسېږي. انسان چې ډېر ولاړی نو دا وینه په خپو کې جمع شي نو دا خپې او پړسېږي. نو رسول الله مبارک په دومره ولاړو په قیام کې چې دا خپې به او پړسېږي او بیا چې به تلاوت کو الله ته به جړل خشوع خضوع سره به مسکاو سوچونه به نه کول پکې ټاله به نه والي الله په دغه آیاتونو کې به سوچونه کول او جړل به الله ته او داسې به جړل چې عائشه صدیقه فرمایي ولی جوفه عزیز کعزیز المرجل لکه چې په اور باندې کټوي کې کټوي او کټوي کې خوروا پرتای او ورپسې اور بلیږي او دا خوروا خټکیږي او आवाज کوي خټه خټه आवाज کوي. رسول الله مبارک په چې مونږ کو داسې به جړل د دې سینې نه به داسې आवाज راخته. عائشه صدیقه فرمایي تبه وې کو کټوي په اور پرته د خټکیږي او د خټکاري आवाज کوي. دا د رسول الله مبارک منځو. نو عائشه صدیقه ته ورس فرمایي اے د الله حبیبا اے رسول الله مبارکا تا ته الله پاک ارسه معاف کړی دي مخکې ګناهونه الله پاک پیدا کړی ورستو ګناهونه الله پاک پیدا کړی. الله پاک ته باندې ګناه بوج نه دی خونی تا ته الله اعلان مخکې نه کړی چې د ګناه نه ما پاک پیدا کړی او ستا ګناهونه نشتا وجود صفا د عمل نامه د صفا ده. د الله حبیب او د الله رسول ته ځان دومره ول استړی کې د شپې دومره جړا ولې کې او دومره اوږد قیام ولې کې دومره ځان په تکلیف کې ولې چې د دوالو جهانو سردار مبارک څه فرمایي اے عائشه صدیقه چې الله ما سره دومره مینا کړی دا او الله رب العالمین دومره مهرباني ما باندې کړی دا چې ما ته الله ارسل معاف کړی دي زیاده ګنا نه معصوم او پاک پیدا کړم. نو افلا اكون عبدا شکورا زه د الله شکر گزار بنده جوړ نشم چې د الله په دغه نعمتونو د الله شکریا ادا کوم الله ته ادرکم او جړا وته کوم. نه ګوره د دوالو جهانو سردار مبارک چې دا دومره عبادت کو څه د پاره کو عبد شکور چې جوړ شم شکر گزار بنده د الله جوړ شم. نو رسول الله مبارک په هر لمحه د الله د نعمتونو شکریا ادا کړی دا. نو موږ به ولې د الله د نعمتونو شکریا نه ادا کوو؟ زما عزتمندو د الله د هر نعمت شکر وستل پکار دي او د الله د نعمتونو ګوي ناشکری نه پکار په ناشکری ګوري الله پاک ډیر زیات خپکی د ناشکری وبال ګوري دنیا کې ډیر زیات دي او د ناشکری وبال په آخرت کې خطرناک دي. د شکرې د نعمت د شکرې او فایده او ثوابونه هغه خیر په دنیا کې ډیر دی او په آخرت کې ګوري خیر ډیر دی. لکه د دوه جهانو سردار مبارک یو ورځ یو مجلس کې ناست صحابه کرام سره ناست یو فقیر راغی یو مسکین راو او د مجلس کې ادره د سوال یو بعد فقیرانی مسکینانی سوال کوي. نو دا مسکین راغو د رسول الله مبارک په مجلس کې ادره د الله په نوم با صلی الله تعاون او خېګړو کې په دغه مجلس کې چا سره په دغه وخت کې حاضر سودا د دوه جهانو سردار مبارک سره یو قجوره و یو قجوره. نو قجوره راواغشتا او دی فقیر او دی مسکین له ورکړه او د دوه جهانو سردار مبارک فرمایي چې اجتمن راشي ګوري اجتمن فقیر مسکین چې واقعتا هغه فقیر او مسکین یو اجتمن دي او د الله په نوم د نس اوغواړي نو تش په نه واپس کې خو ګوري پېښور نه نن سبا پېښور سوالګری دي نن سبا فقیران او مسکینان سوالګری نشتا دا بازارونو کې چې لګیا دي او لاسونه خلکو ته نسی او دا الکان او دا جنکی او بوډاګان او په دې چوکونو پسې خلکو په ښکارې ګرځي ګوري نن سبا چې دا څومره سوالګری دي نو تاسو ته خپته لګي پسلو کې بچته یو څو کسان د سیلس دولس چې هغه به واقعتا مجبوري او محتاج وي لیکن دا لسکم سل چراغون کې کنا نو ګورې د دوی پیشه او قصب ځان نه جوړ کړي خو برابرۍ خو په صحت برابرۍ مزدوري کولی شي اجدي نه دا سوال ځان لیو پیشه جوړ کړي ګورې بلا پیسې راغونډي دا چې سوالګری ست چې ګورې هغه د مستانه زیات مالدار دي ځان یو پیشه جوړ کړی او طریقه جوړ کړی بس یو ځای ځان نه خاص کړي او الته ګرځي روزانه راځي او سوال کوي یو نه سوال کړي بل نه سوال کړي پیغله خزي راځي چې دا کې را دي ماشومانه مخکې نه ټرین کړی الته ته مور ناشته دا واړه په گاډو پسې ګرځي نو دانن سبا خو الله دې معافو کې پېښور سوالګری دي لیکن چې صحیح محتاج او فقیر او مسکینی او د الله په نوم د سوالو کې نو د دوه جهانو سردار مبارک فرمایي خالی لاس په نه واپس کې هغه سره د خپل وس مطابق خېګړو کا دا هغه حاجت او هغه فقر او مسکنت په لګ بن کا څنګه چې دین محتاج دی او فقیر دی او مسکین دی الله پتا مرا واستیش الله تعالی دا مال غشتیش الله تعالی دا کاروبار او دا جیداد او دا نوکری دا غشتیش الله ستام دا دکانداری او درولي چې تام الله محتاج کولی شي لیکن کبر باندې کې فقیر مسکین راغی او واقعتا محتاج دی چې څومره دی وس کیږي وسره تعاون وکا دا دوه جهان سردار مبارک سره قجوره وا فقیر چې د الله په نوم باندې سوال وکړ د پیغمبر علیه السلام قجوره واغشته او فقیر او مسکین له ورکړه اوس یو قجوره خو ډیر معمولی شیز دی خو دغه سوالګری دا فقیر او مسکین ډیر ناشکر او ناشکری پکې ډیر
چې رسول الله مبارک دا قجوره اونې وا وی مړ زما یو قجوره باندې کار نه کی یو قجوره څه شي دی دا ز ناخلم د اغه نه انکار وکړو دوه جهان سردار مبارک ته ډیره خدای بس چنار نو څشتنه نو چې د درکو او فقیر او مسکین لا دا الله پاک نظام دی لک سات پس یو بل فقیر راغی یو بل مسکین راغی دغه مجلس رسول الله مبارک ناشته هغه فقیر او مسکین ادرید وی دا الله په نوم ما سره لګه خېګړو کې ما سره امدادو کې زه محتاج یم به کسه مال لک سره کې او مکه یو قجوره وا د دوه جهان سردار مبارک را واغشته هغه فقیر او مسکین له ورکړه ګوره دا فقیر او مسکین شکر گزار چا قجوره ول رسول الله مبارک ورکړه وی دا ډیر لوی شی دی دا ډیر لوی نعمت دی او بیا د رسول الله مبارک د لاس قجوره ده قسم په خدای چې دینه خلقونه قربان دینه خزرګونه قربان او چې قجوره ول دوه جهان سردار مبارک ورکړه هغه فقیر او مسکین په غیر ډیر خوشاله شو او ډیر شکریا د الله ادا کړ الله ته ډیر شکر ته ډیر لوی خدای ست ډیر شکر گزارم چې دا دې ماته دی یو قجوره راکړو د الله د محبوب د خپل پیغمبر د لاس قجوره راکړه دا ډیر لوی شی دی د دوه جهان سردار مبارک دی فقیر د شکرې د الفاظ اوریدل ډیر خوشاله شو فورا یو کس یو صحابي اولېږي ویلاړ شه بیبیانو کرا رسول الله مبارک یو بیبي و حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها وی هغه کرلاړ شه او ما وته یاد کړ چې کور کې سشته خو نه کسه صدقې پیسې وی یا سوینو مال راکا هغه زمانه کې صحابه کرام ډیرو خیران هغه به خیرات او صدقه کوله نو پیسې به د رسول الله مبارک کور ته ولېګلې ویره دا ما راولېګلې او رسول الله مبارک ته یو غریب له خیراتی زماره طرفه ورکی نو چې پیغمبر علی السلام خیرات ورکی او خامخا قبلېږي صحابه خیرانو نو چې به خیرات او صدقات کول نو رسول الله مبارک له کور ته ولېګل نو د رسول الله مبارک په کور کې بپراتو نو که فقیر او مسکین جتمن براغ نو دوه جهان سردار مبارک ولا ورکړل نو رسول الله مبارک یو قاصد اولېږي ورشه ام سلمې ته وایا کور کې خو چا صد خیرات پیسې نه دی وړې څه خوشتنه که سوین راکا دا فقیر مسکین راغلی د چورکم نو چې هغه صحابي لاړو تپوسه وک نو په کور کې 40 دینار سلويخ اشرفه چاروړي ام سلمې سره پرتی وي صدقې او خیرات د پاره هغه سلويخ اشرفه را واغشته او هغه کس له ورکړي صحابي لا وی دا یو سره دوه جهان سردار مبارک لا ورکا چې حضرت دا سلويخ اشرفه چارالي ګلی صدقه او خیرات چې تی چاله ورکي غلې ورکا دوه جهان سردار مبارک هغه 40 دینار هغه سلويخ اشرفه ګور ډیر لوي شي دي سیوا اشرفه د سرو زرو روپې ته په هغه زمانہ کې وي درې ماسي درې نیمه ماسي یو د سرو زرو ټیکا دا یو اشرفه و نو درې نیمه ماسي سره کو نن سبا د زرګونو روپو شو په 2 لک روپے توله شنو درې نیمه ماسي کم از کم 10000 روپو جوړيږي شپېتو او 1000 روپو سره شو او بیا سلويخ اشرفه دین لکونه روپے جوړيږي د دوالو جهان سردار مبارک هغه سلويخ اشرفه غونډه د فقیر او مسکین لا ورک ګوره یو مجلس ته یو مسکین د الله د نعمت لا شکر وکړه هغه قجوره و نه غشتوي مړه دا خو ډیر لک شي دی په دې خو زما کار نه کیږي د ارسنه محروم شو قجوره نه محروم شو او هغه چې شقجوري پس روستو کې سلويخ اشرفه را دي دا غیر محروم شو او چې دویم مسکین راغی او د رسول الله مبارک نه سوال وکړ او پیغمبر علیه السلام یو قجوره ورکړه هغه مسکین او فقیر په غیر شکریا الفاظ ادا کړل په غیر شکریا ادا کړه فائدې په دنیا کې څومره غټله سلويخ اشرفه ولا په هغه ټیم رسول الله مبارک ورکړي دا د شکریا د دنیا فائدہ شو او دا د ناشکرې په دنیا کې وبال شو هغه یو محروم شو دا او غبل سلوي خشرفه او غټلې د قرنګ د ما عزتمند اخرت کې چې کوم انسان شکر گزار وي او د الله د نعمت شکر او قدر وباسي الله ولا په اخرت کې ډېرې ګټې ورکړي او چې کوم ناشکر دي نو قران حکیم وې زنویم ان عذابي لشدید طالبان علماء پیږي ان نام د تاکید جمله ده او لشدید باندې د علام علماء او طالبان وی د تاکید د پاره دي او د عذابی نسبتم الله ځان تکړه دي نو د اسناد نه په جمله کې قوت پیدا کیږي ډیره مضبوطه جمله ده الله وی ان عذابی لشدید یقینا بشک او بشوبه ګوره زما عذاب ګوره ډیر زیات سخت ګوره دي رضانو ساته نو ناشکرې باندې ګوره الله ډیر سخت عذاب په آخرت کې ور کوي الله دې موږ د نعمتونو د ناشکرې نه اوساتي او الله دې موږ له د خپل نعمتونو د شکرې ادا کولو توفیق را نصیب کړي پس پیغمبرانو کې ډېر لوی پیغمبر تیر شوی دی حضرت اسماعیل علیه السلام او دا د یو ډېر لوی پیغمبر بچی دی د حضرت ابراهیم علیه السلام ابراهیم علیه السلام ځان یو لوی جلیل قدر پیغمبر دی او حضرت اسماعیل علیه السلام یو لوی پیغمبر دی نو د ابراهیم علیه السلام دا زوی تاسو واقعي اوریدلی وي حضرت اسماعیل علیه السلام دی په مکه مکرمه کې اوسېده او ابراهیم علیه السلام دی په شام او بیت المقدس کې اوسېده الته ژوندۍ تیروله نو کله کله به خپل حضرت ابراهیم علیه السلام د دې بچی ملاقات لمکه مکرمه ته راته
او د شام او د مکه مکرمه په مابین کې ډیره فاصله ده، د زرو میلونو زیاته فاصله ده. شام کوم ځای کې پروت بیت المقدس او مکه مکرمه په حجاز کې په سعودي کې ده، یو بل نډیر لري دي. نو ابراهيم عليه السلام بکله راغی د ریزوی ملاقات لا دلته به روز پته راکړه، ریزوی سره به خبره اترې وکړي، دواړه د الله پیغمبرانو د یو بل حال احوال او پښتنه به معلومه کړه. نو د هغه طریقې مطابق یو ورځ ابراهيم عليه السلام راغو د ریزوی تاسو له مکه شریفه ته. نو چې راغی د اسماعیل عليه السلام واده کړو، خو د واده نه پلار خبر نو، دغه هغه وخت کې ټلیفون نظام نو او نه د خاتون نظام وقړي لري، پلار ته خبر نه دی. خو د واده کړی دی په مکه مکرمه کې د جرهم یو قبيله آباد او د یمن په هغه کې ځان له یو خزه کړي و نکاح کړي. نو چې ابراهيم عليه السلام د کور تراغ دروازه او ټکوله، आवाज د خزه ورک سوکي. نو ابراهيم عليه السلام وتوي تاسو کې زه خو اسماعیل راغلی ملاقات لا، هغه خزه وتوي زه خو د اسماعیل خزه ما او ما سره نکاح کړی او ما سره واده کړی او اسماعیل خو په کلی باندې نشتا، هغه تل دی بار زنګلونو تخکار پسه. دغه مکه مکرمه دا وادي غیر ذی زر قران حکیم کې الله فرمایي دا دشت علاقه و خشکا، پدې کې وبم نه وي او پدې کې نیرونه وسم نشتا او نه پکې فصل او کروندې قابل د کروندم پکې نه کېد. نو دغه ځای خلکو په ژوندۍ په ښکار باندې تیرول، ځنګل ته بلار، غرونو ته بلار، ابتان لسره دي شل ورځې دا به په ځنګلونو کې تیر کړي او ځان له ښکار وکړو او د ښکار غوخه به راوړي او په هغه به خپل ژوندۍ تیروله او جون به په تیرو. نو اسماعیل علیه السلام ښکاری او ښکار به کو او ځنګل ته بلار، دو درې شپې اپته واړول ښکار به وکړو او هغه غوخه به کور ترول په هغه به میاشتې متیر شو، بیا بلاړل بیا به ښکار وکړو دغه د ژوندۍ طریقو اسباب په دغه تل به ژوندۍ تیرول. نو اسماعیل علیه السلام تر ځنګل ته ښکارله. نو چې د پلار ته پوسو کو نو د اسماعیل علیه السلام بیبي وته وی یاره اخو تل د ښکارله او ځنګل کې تل دی او پته نه لګي چې کله برازي او زه د هغه بیبي ما سره نکاح تړلې ده. نو ابراهيم عليه السلام وتخپل ځان او نه خو بس صرف حال احوال معلوم کو وی څنګه یې زما د اسماعیل څنګه دی او ته څنګه کور زندگی څنګه تیریږي حال احوال خري. نو د اسماعیل علیه السلام د بیبي لګ نه شکر و دی نه شکر وکړه، وی یاره زندگی خو ډیره ګډه وډه ده، ما خو سره واده کړی دی خو خوراک او مراک سره نه ملاویږي، جامه پیزار ګډ وډ دی هغه زمانه چې څو ضرورت او سیستم نه دی برابر، د زندگی خو نشتا او ډیر په تکلیف باندې جون تیریږي. نو دا خدای ناشکرۍ الفاظ. ابراهيم عليه السلام چې دا خبره وورېده نو دا خبره یې خوخه نشوي، دغه پیغمبر خو ډیر لوی سړی وي، نو خوخه نشو دا زما انګور د ما د انګور څنګه انګور خطا، زه پیغمبر خاوند پیغمبر او د ما د انګور بنا شکرې کوي او دا خبره خو ټیک نه د شریعت د اصول خلاف دي. دنیا کې خو انسان لکه الله نعمتونه ورکړي دی شکریا وباسي، او کې امتحانات راشي دی په هغه باندې صبر کوي او دی بچی سوري او فریادونه خو نه کوي. د مسلمان شان خدا نه دی ک الله صدر کړو الحمدلله شکر دی، او که امتحان یې سن ملاویږي الله واسطه نظام دی موږ ستا په ارس باندې صبر کو نه شکر باندې ګور الله خپکیږي. نو ابراهيم عليه السلام مې دا خبره ټیک نه لګې دی، نو نور سو نه وی وته پته و چې د مازوی خو خيار دی قابل دی پیغمبر دی، اشارات کوي وته یو درې خبره وکړي وته وی خزه ټیک ته بس زما مسافر هم لري نه راغلی و ما او ستا خاون سر مې سکار او ملاقات مې کو او چې هغه تل د کری نمبر دی زبا بیا راشم. خو دومره سوال جواب وته اورسه چې سپینګری بابا راغلیو او هغه ته دا سوال جواب پرې خو دی چې د کور دا دروازه او دا درشل دی ټیک نه دا بدله کا، دا درشل د دروازې دی ګډه وړه دا ټیک نه دا بدله کا. ابراهيم عليه السلام ته واپس لار شام ته، وکه شام کې ابراهيم عليه السلام بیبي وا او الته نور اولاد حضرت اسحاق عليه السلام ولته شام کې دا ابراهيم عليه السلام قوم او غوته به دین دعوت او احکامات د دین خو څه زمانہ پس دا اسماعیل عليه السلام چې کور تراغه نو تپوسی وکړو څنګه حال لې ست طریقې کار نه خزه وته غونډه قصه وکړه چې یاره سیبه ته خو تلې وخکار لا یو بابا راغلی او ستا تپوسی کو ما وته وی چې خو تلې وخکار تا او ځنګل ته تلې ریافتنی ما پس پرازي نو بس هغه واپس لاړو خو یو سوال جواب یې را تکړو چې دا به خاون ته وی سیله ته ویلی وی راته وی چې خاون دراشي وته وایا چې سپینګری بابا راغلی او ستا ملاقات نشو بیا براشم خو د کور د دروازه او د درشل د ټیک نه دا بدله کا
بس اسماعیل علیہ السلام خدا الله پیغمبر او فورا پیش او وتفتم وا چې زما سپینګری بابا چې راضی دا خو زما پلار د ملاقات لا ابراهیم علیہ السلام نو دا خو به داجی راغلی او پلار مې راغلی او سوال جواب یې پرې خېری او درشل یاد کړی دا درشل د کور نه مراد دا خزر زما د خزر څه چل کړی زما دا پلار او دا درشل د مدنه تاسو او زما پلار خدا خو زما پلار او خزر ته ابراهیم علیہ السلام ته قدر او احترام او عزت دیونه او څه خبرې شوی تا وته سویلې دي هغه چې ما ته وی دا درشل بدله کړو دی مطلب خدای چې دا خزه پرې دا او دی له طلاق ورکړه دا خزه دی ټیک نه ده دا څه چل شوی دی خزه وته قصو کړه ما خو نور سویلې نه دي خو تاسو را نه وکړي چې جندم څنګه تیریږي زندګیم څنګه تیریږي نو ما وته و چې را جون ټیک نه دی او حالات برابر نه دي ضرورت نه برابرېږي لوګه تند ډیره ده نو مسغره ته جواب کې دا سوال جواب پرې خو اسماعیل علیہ السلام پوه شو چې دا خو تا ناشکری کړی دا الله د نعمتونو څنګه زندگی نه تیریږي نور سجن دي دا وګوره څومره خپل جون تیریږي د ښکار غوخي خوري د بیت الله مبارک په خوا کې اوسېږي زه پیغمبر یم زما په نکاح کې الله راوسته او د پلار پیغمبر دی د لوی پیغمبر الله انګور وګرځولې او الله بدل خپل اولاد درکې د کمنه صالحه خپل زندگی تیریږي نو د خدای نه تسغواړي ناشکری دی وکړه بنا شکرې باندې خو الله خپکیږي او زما خدا پلار او پیغمبر او دین په خپه شو بس فورا هغه خزل طلاق ورکاغه پرې خو ګوره د ناشکرې وبال سمره شو د نکاح د اسماعیل علیہ السلام نه وته اسماعیل علیہ السلام پیغمبر دی د نکاح نه وته او نکاح ختم شو اسماعیل علیہ السلام بل وادو کو بل بیبي وکړه زمانہ پس ابراهیم علیہ السلام بیا راغی د شام نه مکه مکرمه ته د خپل زوی ملاقات لا او مغه رنګ چې دروازه اوټکوله دنه خزي आवाज ورک او ته وې سو کې ویره زه یو مل مرا غلی مو اسماعیل سره ملاویږم وی اخو نشته هغه خو د کدي نه بار تل د اخکار پسې وی تی سي وی زه خزه ما وی حال احوال څنګه د کور زندگی څنګه تیریږي دا دویمه بیبي اسماعیل علیہ السلام دا ډېر شکرګزار او نیک بیبي و دی وته ډېر خپل خبره وکړي وی یاره بابا ډېر خپل زندگی تیریږي خدای پاک د پیغمبر نکاح تراوسته او زما خاوند الله نبی دی او ډېر نیک سړی دی او ډېر خپل جون تیریږي هغه لار چې ځنګل تخکار مارو کې غوخي مخیروړي او غوخي خورو خپل زندگی روانه ده ابراهیم علیہ السلام پېښو چې بس غزه بدله شوې ده لکه مخکې خو چې زه راغلی او ما ښځه ناشکره او هغې ناشکري کوله او دا ښځه خو ډېره شکرګزاره ده او ډېر د الله د نعمتونو شکریې ادا کړه نو بس هغه ښځې ته یې وله سوال جواب وکړه یاره ځان یې ورته وښو زه خو د اسماعیل پلار یم او هغه چې راشي ورته به ووې چې هغه راغلی و پلار د ابراهیم علیه السلام ملاقات لا او یو سوال جواب یې پرېښی و هغه سوال جواب دا و چې هغه ته ووایه چې دا درشل چې کومه دې اوس ولګوله دا ډېره مضبوطه درشل ده او ښه درشل ده دا دروازه دې قایم اوسه دا مه خرابوه اسماعیل علیہ السلام چراغ خزه وتا غ دویمه قصه وکړه دغه رنګ بابا راغلی او بیا رستو ما سره تعارف وکړه غستا پلار او تابانه سلام وی او زمونږ ته پوسونه وکړل او ډېر خوشاله واپس لاړ او دا خبره راته وکړه چې خپل خاوند ته سوال جواب وکي چې راشي د کور دا درشل ډېره برابر ده دا د نزایا نشي ګډه وډه نشي دا کلکه وساته اسماعیل علیہ السلام بیبي ته قصه وکړه وی د درشل مطلب ګورې ته مخکې ما یو خزه کړې و هغه ناشکر و ما د پلار وی دا پرې ما پرې خو طلاق به ورک اوس راغلی او دام زما پلارو خو تا د الله د نعمتونو شکریا ادا کړه نو زما پلار ما ته دا وصیت وکړه چې دا خزه ځان سره اوساته په نکاح کې او دا م پرېده زما عزتمندو یو پیغمبر دی جی او دو بیبیانی دي یو ناشکر ده د هغې ناشکرۍ د دنیا وبال څومره شو د پیغمبر د نکاح نه ووته کور روان شو لاړه بله بیبي شکرګزاره ده د الله د نعمتونو شکریه ادا کوي نو الله پاک څومره انعام په دنیا کې ورکړه د پیغمبر په نکاح کې پاتې شو اے د ما عزت مندو دا خو یو لوی انعام دی خو وروستو الله څومره لوی انعام ورکوي د اسماعیل علیہ السلام په اولاد کې لاندې پوښتنه پس د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې شخصیت الله پیدا کړی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خپل فرمایي وی انا ابن الذبیحین زه د دوو ذبیحین زوی یم یو د اسماعیل علیہ السلام بچی یم داغه په اولاد کې ازمانی کو او بل عبد الله د رسول الله مبارک پلار باندې خپل پلار منختی کړو چې دی به علالوم نو رسول الله مبارک فرمایي زه اسماعیل علیہ السلام بچی نو ګوره په نسب کې الله پاک د دغه شکرګزار خځه څوک پیدا کړ د دوانو جهانو سردار غوندې لوی شخصیت الله پیدا کړ
ولی کدا په ناشکری کړي وا نو دا هم د اسماعیل علیه السلام د نکاح نه وتی وا نو چې نکاح نه وتی وا نو بیا په اولاد کې څوک رسول الله مبارک نه پیدا کړي هغه بیبي چې هغه ناشکری وکړه دا غلوی انعام نه محروم شو او هغه بل بیبي هغه دویمه د اسماعیل علیه السلام چې هغه د الله د نعمتونو شکریا ادا کړه نو د اسماعیل علیه السلام په نکاح کې پاتې شو او ورستو زمانہ پس الله د هغه په اولاد کې د دوانو جهان سردار غوندلوي شخصیت پیدا کړ د ما عزت مند دې کې موږ ته سبق دی دې کې موږ ته غټ نصیحت پروت دی چې موږ هم د الله د نعمتونو شکر گزاري کوو د الله د نعمتونو شکریا به ادا کوو او د الله د نعمت ناشکری به نه کوو ګوري کله الله د نعمت موږ ناشکری چاته وکړه ورې د هغه وبال بیا دنیا کې زیات او په آخرت کې زیات ډیر مثالونه موجود دي په خوا په زمانہ کې یو قوم تیر شو قوم د سبا وته وي الله په هغه باندې په دنیا کې لوی انعامات کړو قران حکیم کې الله فرمایي بما د هغه په اسمکه په وطن کې خپل باغونه پیدا کړو او د هغه په وطن کې ډېر اوبوي او داسې باغونه او تاریخ لیکي چې دا یو غټ ډیم تړلی او د خاورو او د اغینه یو نیر وشتو او دا نیر ډیر لري تلو او دا نیر له یو طرف تم باغونه او بل طرف تم باغونه او داسې باغونه به داسې میوه او پکې ځوړان دی که یو کسبه تششکره او ټوکره په سر باندې کې خودا تششکره او ټوکره په سر باندې او د یو باغ کې ورننه وته او اسه به د باغ کې تیرې د بل طرف ته وته او چې بل طرف ته وروت نو غشکره او ټوکره به د میوه ډکوا بغیر شکول باغ کې چې میوه په خشي خپل راغورځيږي نو دومره پکې میوه پخېدي او راغورځېدي با که یو کس پکې صرف تیرې دم نو هغه را پریوتې دو میوه باندې به هغه شکره بیا ډکه شوی و دومره میوه به کولې دومره لوی باغونه او دومره لوی انعامات لیکن ناشکری وکړه قران حکیم کې الله فرمایي قران حکیم کې الله فرمایي ناشکری وکړه ما وتبي چې ګور د نعمتونو شکریا ادا کړي د نعمتونو قدر وکړي الله وی دا قوم د سبا زما د نعمتونو ناشکری وکړه عذاب پیراوس هغه ډیم په الله پاک وشلو هغه په بلارو سیلاب پیراغ هغه باغونه ته برباد شو او سره او خپل ارسه ختم شو د ما عزت مند د ناشکری و بال ډیر زیات نو موږ به الله د ار نعمت شکریا وباس او شکریا وایي ست د ما عزت مند ځان د شکرې په معنا هم پی چې موږ به الله د نعمتونو شکریا ادا کوو نه شکرې به نه کوو نو شکریا د الله د نعمت په څنګه ادا کوو نو شکریا د الله د نعمت زما عزت مند په درې قسمه یو د الله د نعمت شکریا په جبه باندې ده چې په جبه به موږ د الله د نعمت شکریا وباسو که الله موږ له نعمت راکو په جبه به اقرار کوو چې خدایا ستا ډیر شکر دی الحمدلله عربی کې خلک وایي کنه الحمدلله دا د شکریا الفاظ دي الله تعالی ټول حمدونه دي ته ډیر خپل ذات پښتو کې خلک وي الله ستاسو ډیر شکریا او ستاسو ډیر لوی کرم او ستاسو ډیر لوی احسان دی نو یو شکریا په جبه باندې ده هر نعمت چې موږ له الله راکړي او کله موږ له الله نعمت راکړي یا کله موږ د الله یو نعمت ته متوجي شو چې موږ له شکر دی خدای جون راکړي دی صحت راکړي دی نو فورا په جبه د الله شکریا استل پکار دی په جبه فورا دا ویل پکار دی چې الحمدلله الله تعالی ډیر شکر دی ستاسو ډیر احسانات او مستار ډیر زیات شکر گزار یو نو یو خدای جبه شکریا دویمه شکریا د ما عزت مند هغه د زړه ده چې الله د نعمت په موږ په زړه کې شکر وباسو صرف په خلی شکریا غوړ نه پړل کې شکریا صدا چې موږ د الله د نعمت قدر وکړل کې اومنو چې واقعیتا موږ باندې الله ډېر احسان کړی موږ له الله ډېر لوی نعمتونه راکړي ژوند راکړي ایمان راکړي بچی راکړي عزت راکړي مال راکړي او د نیکانو مجلس راکړي دي او د ګناهونو نه ساتلی او نسبت هم خدای دا شکریا او پړل کې دا قدر ساتو پړل کې به ځان سره د اقرار کو او درېمه شکریا زما عزت مند هغه په اندامونو ده په اعضاء ده موږ په اندامونو د الله شکریا ده موږ له اندامونو الله روغ را کړی دي موږ په اندامونو باندې د الله شکریا وسنګ وباسو را به جمعات کې به الله ته ادرې ګمز به وکړو کنه چې موږ کو دا موږ د لاس او د خپو او زموږ د غوګونو او زموږ د جبې او زموږ د تندې شکریا د موږ الله ته پسمکه باندې تندې لګو موږ په دې جو باندې الله د مستلاوت کو موږ په دې لاسونو خپو باندې الله د پرزمکه سجده لګو او دا تندې الله د په خورو کې راکاګو دا په اندامونو باندې شکریا شو دا روزي بیا شراله او روجه موږ باندې فرض شو موږ به فورا د الله د حکم تعمیل کو روجه بنیسو دا په اندامونو باندې الله د حکم تعمیل شو کنه دا د الله د احکاماتو تعمیل او د الله اطاعت د الله شکریا ده په بدن به د الله شکریا وباسو ار یو حکم شرعي به د الله منو مزبکو روجه بنیسو زکات په ورکو دروغ بنو وایو غیبت بنه کو چغلی بنه کو د جبه د ګنا نه بزان ساتو د اندامونو د ګنا نه بزان ساتو دا ټول د الله د نعمت شکریا ده که یو سړی بې لمازه دی مونږ نه کوي او دی وی زه خدای الله شکر گزار یم ګورې چتم شکر گزاري نشو شکر گزاري دا چې خدایا تا مال جن راکې ایمان دې راکې ستا اره خبره منم الله مونږ ته کوم دقه شکریا ده دا د الله د نعمت قدر دی اصل شکریا خدای نعمت قدردانی ده یو کس چاله یو
ټوپه ورکی چاله صادر ورکی هدیه ورکی تحفه ولا ورکی او دې دا صادر او دا ټوپه راوالي او پکور کې یو غاړه ته وګرځي نو چې چا ولدا اغشت ورکړي په هغه باغه خپشي خوشحاليږي پینه او کدا کس دا ټوپه په سر باندې واچي او صادر ځان نه توکي او بار پکې روزي چا ولا اغشت هغه وګوري چې لکه باخو ما ټوپه واغشت ته په سر کله خوخه شو ما ولا صادر واغشتو د ځان نه توک وېچو او خوشحالي کې نه خوشحالي او خوشاله شي چې لکه واقعي د کس زما د توحبه قدر کو د خوخه شو ګوره صادر هم پسر کو او هغه ټوپه یې موچول او کته استعمال نه کنه هغه وای د کس زما غ توحبه هدیه خوخه نشو هغه وګرځول استعمالي نه د قرنګ الله پاک ګوره د نعمتونو په استعمال خوشحالي الله موږ له صحت راکا چې دا صحت د الله په اطاعت کې موږ استعمال کو الله موږ له جون راکا چې دا دون د الله په اطاعت او په تابعداري کې موږ استعمال کو الله موږ له مال راکا چې دا مال د الله په اطاعت او په تابعداري کې په زکات کې او صدقاتو کې او په حج کې استعمال کو نو چې الله په اطاعت کې موږ د ارث استعمال کو نو الله به وای چې واقعي د ما د بنده د ما د نعمت قدر زما دی بنده زما د مال قدردانی وکړه ګوره زکات ته ورکو زما دی بنده د وجود د نعمت د صحت قدردانی وکړه ګوره مزدلار زما دی بنده د فراغ ټیم قدردانی وکړه ګوره د ذکر او اذکار کې نفلونه کوي نو زما عزتمندو اصل قدردانی او نعمت د الله د نعمت شکریا ګوره هغه د الله اطاعت او تابعداري ده نو موږ به د الله د هر نعمت شکریا ادا کوو دا کو به بنا ده کو ټول وای الحمدلله موږ د الله د هر نعمت شکر گزار یو نو په جواب الحمدلله یو پړم یو کوشش وکړو چې پاندامونو د الله د هر نعمت شکر گزار جوړ پاندامونو باندې د الله د احکامات او اتباع او تابعداري کو الله دې موږ د الله د نعمتونو د اطاعت او تابعداري او د شکرې توفیق را نصیب کړي او الله دې موږ د ناشکرۍ نه اوساتي